Hey guys, welcome to Saigon. We're in Saigon today in Vietnam, Ho Chi Minh City. بیا هم سلامونه د سایګون ښار ده او د غرمې تقریبا څو بجې دي 2 بجې دي عوام ټمپریچر څو ده what's the temperature 32 degree 22 ده او ډېر بس د خوند ځای ده څوک چې یخو هیوادو کې اوسیږي د هغو دپاره بس دا ځای خو نو ملهم دی ملهم او څوک چې ګرمو هیوادو کې اوسیږي د هغو دپاره به ډېره جالبه نه وي نو سایګون ښار ده دلته د سایګون ښار یو فکت دا ده دلته 8 میلیونه تنه بایک دي دا موټر بایک کوچني موټر سکل چې دي سایکل دا کوم چې ګرځي پرې په یوه ښار کې 8 میلیونه دانې دي او دا له تیر کال له 2026 یو کال بعد دا بندوي تنها برقي سکوټران به وي اوس فیلحال چې دي هم تیلي دي او هم پټرولي دي او هم دا نور دي سوټکیسز جوړیږي بیګونه هغه د چپلکار بازار یې ده دلته د آسیایي هیوادونه که څوک غواړي د موټرسکل خولېګانې جوړې کړي اصلي مارکیټ یې دلته ده کولی سي یو فابریکه پیدا کړي مولډ درته جوړ کړي هر ډیزاین هر برانډ چې غواړي او کیدای سي ارزانه تمام سي خو زه فکر کومه چې دا $50 شاوخوا درته تمامیږي چې خپله خولۍ د موټرسکل دپاره جوړې کړي البته که په افغانستان کې څوک دا کار کوي یا نورو هیوادو کې کوي دلته بیخي ډېرې جوړیږي او غټې غټې فابریکې دي دا د ملا بل معلومات دا خو د ورځې د دې سین ده د شپې بیا ځان ته ډېر ښه ښه ځایونه لري سړکونه لري د پارټۍ دپاره میوزیک دپاره د نایټ آوټ دپاره ځایونه ډېر زیات لري هغه هم یو ځای ده په نامه د ووکینګ سټریټ ورته وایي هغه خو زه نه غواړم دغسې بلاګونه جوړ کړم عکاسي کړم مقصد دلته ستا ځایونه ډېر زیات دي ځکه هغه کې بعضې داسې سینونه دي ځایونه دي چې نه غواړم هغه د ما په ویډیو کې راسي خلکو ته یې ریکمنډ کړم بیا هم کېده چې پاک ځای پیدا کړو منظمه حلال درته در وبېښیم اوس تللي وو موږ باندې یو میټینګ هم درلود بزنس 2 میټینګه هغه هم خلاص کړل ولاړو 3 نفره فیشل هم وکړو مخ یو ساعت فیشل مساج غوږونه پاک که دا که تاسو پوهېږئ څو سوې د یوه نفر $10 یعنی هیڅ شی هم نه دي یو ساعت مخ پاکه ویښتان در پاکه وغیره وغیره او مساج ځایونه هم ډېر زیات دي ډېر ښه هم دي صرف تاسو پوه سئ چیرې لاړ سئ
او که یوازې راسې یا کیدای سي او ځای نه وي درته معلوم نو لیک به اول وار سخته وي تاسو ته چې هغه اصلي ځایونه پیدا کړئ مناسبه ځایونه پیدا کړئ چې دوکان چیرې ده بخښنه غواړم ما اواز ډېر خراب سوی ده زه دا یوه اونۍ کېږي چې ناروغه یم UK کې ناروغه ولمه مالزه دوبۍ کې به جوړ سم دوبۍ ته رالمه مالزه ویتنام کې به جوړ سم ویتنام کې نه یم جوړ نو الله پاک دې خیر کوي څه وخت به جوړ سي دلته یو غټ کافي چین لري په نامه د هایلند کافي دا لکه سټاربکس داسې ده هر چیرې چې سټاربکس جوړ سوی دی هم جوړ کړی ده دا لوکل برانډ ده لوکل کمپنۍ ده او ډیره مشهوره ده ډیر زیات دي How much is a petrol a liter? $? 80 اتیا پنسه د ډالر په حساب د UK په حساب او یا شپېته پنسه به نو راځي یو لیتر دغه دي تیل دا مازدیګر شي پولیسان راوځي دلته دا ټرافیک پولیسان ځکه ټرافیک بیخي زیات وي نو دی منیج کوي زیاتره وخت خلک دلته ټرافیک لایټ ته ډېر زیات احترام نه کوي نه لري ځکه چې ډېر زیات بیزي دي او که ټرافیک لایټ وي نو منیجمنټ یې ډېر سخته ده انیوی دې سړکو کې نو ټرافیک پولیس ولاړي دوه په مین سړکو باندې سیګنلو باندې او ترافیک منیج کوي او ډیری وخت به په ټول ښار کې پولیس ونه ویني دا تاسو ګورئ دونه موټرسایکلان دي یعنې په دې ټول ښار کې 8 میلیونه بایک دي 8 میلیونه کې به ډېر زیات ټکر سفر دا بیخي واقع ډېرې کمې دي او ټول هم یو بل ته مخ ورځي داسې د ځانونه عیار کړي دي دا ګوره اوس کوم ټکر ونسي چې دا دونه وارې ما ټکر نه دی لیدلی او اوس نو خیر خدای دې نه کوي 8 میلیونه یوازې دغه سکوټران دي په دې ښار کې په یوه ښار کې چې دي دا غټ سکوټران چې دي دا په ډیری بهرنیان دي ځکه ویتنام د فرانسویانو مستعمره ولا اوس هم تقریبا په یو شنګ کې دي زیاتره دلته فرانسویان زیات دي Vietnamese dong how much is 1 pound 32 یو پاوند 32,000 2,000 ویتنامیز ډونګ راځي نو آشنایانو دلته که تاسو 1000 پاونه راوړئ تاسې میلیونران یاست میلیونران او زه فکر کوم که 1000 پاونه دلته یو نفر راسي هالیډې ته فکر نه کوم په 2 هفتې کې دې مصرف ځکه ډېره ګراني نه ده اف کورس هوټلونه چې دي تقریبا 50 پاونه ډالره شاوخوا دي شپه کې اکه هوټل چې نیسئ $10 ده زه رویل سایګان رویل کې اوسېږم $10 غواړي شپه کې هغه 5 سټار ده اوکې ده خو البته نور ملکو د دوبۍ په 5 سټار پسې نسي رسېدی ولې اقتصادي اپارتمانتونه هوټلونه هم شته $50 $80 داسې ډېر ښه منظمه ډیسنټ ځای پیدا کېږي خوراک کباب هم ډېر زیات ګرانه نه ده نو $10 هم 2 هفتې بس دي 1000 پاونه که نوره کټ خرچي پکې ونه کړې دا مساجو خوراکو سفرو ټکسي ډېره وړیا ده دلته ارزانه ده How much taxi costs for 20 minutes from there to coffee shop? Yeah. تقریبا $4 په دا
څلوېښت دقیقې 30 دقیقې 15 دقیقې ټکسي روانه ده او $4 کېږي. لس کیلومتره لري. ترانسپورټ هغه هم د موټر هغه بایک سکوټر چې دی هغه خو ډېر وړیا دي، ارزانه دي. ویتنام خو ډېر سپیشلی سایګان ډېر ژوندی ښار ده. زه کمبودیا ته هم تللی یم، پنامپن ته. خلک ډېر دي، رش ډېر ده، بیروبار ډېر ده، ولې دغسې خوند او دغه نسته، بیروبار پکې نسته څنګه چې دلته ده. جکاټا ته هم تللی یم، البته جکاټا اندونیزیا ته، هغه بیا ځان ته بل یو سټایل لري د ښار. دا سکوټران ډېر زیات نسته پکې. لاو خواته تقریبا هغه غریب ملکونه دي، نو ویتنام هغه ملکونه لږ کوایټ دي، اقتصادي دي او خلک یې ډېر ریلکس دي. افغانان غوندې دي، 6 میاشتې کار کوي په کال کې، 6 میاشتې ویده وي، 3 میاشتې په ژمی پراته وي، خوب کوي، وایي ژمی ده، مالځه وکړې، یخ ده، ځه صحیح ده کار مه کوه. 3 میاشتې دوبی وایي ډېره ګرمي ده نو کار نه کېږي. دغسې کیسې دي. دا لږ مې کمپلین وکړو، شکایت وکړو چې چا باندې د چا خوا بده نه سي. دا موټران دا پینک چې وینئ ګلابي رنګ، دا ټکسیانې دي او دا په ویتنام کې جوړیږي. What's the name of this car? وین فاست ده. دغه لوګو یې وګورئ دا لیفټ کې، دا ویتنام خپله موټران دي، خپل پروډکشن یې ده. کولی شئ د دې ډسټریبیوشن کوم تجار واخلي او افغانستان کې خپله افغانستان کې ورې اسمبل کړي. او یو بل نوم پې کېده یا که دا نوم هم وي، که افغانان تجاران الحمدلله شته چې د موټرانو کاروبار ډېر کوي. ما خو داسې اورېدلي چې په دوبۍ کې یا یو ای کې غټترینه کار د افغانانو موټر، غټترینه د موټرانو شورومونه چې دي دا د افغانانو دي. یعنې مارکیټ چې ده تقریبا وایي 80% د افغانانو ده د موټرانو، نوي سیکنډ هاند وغیره. نو که هغه تجاران هم کولی شي د ویتنام دا برانډ ډسټریبیوټ کړي، واخلي دا موټران. دا انډیپنډنټ پالیس شا ده دلته. نو که څوک راځي سایګان ته، ویتنام ته یا هوچیمین سیټي ته، دلته دې راسي وزټ دې وکړي، په لیدو باندې ارزي. How much is the ticket for it? $2 تقریبا $2 ہے انټري ده. نو ارزي ګنینې د خلکو تاریخي ځایونه دي. پالیس ده ما خو لیدلی ده تېر وار، ولې بلاګ مې نه ده پرې جوړ کړی. په دې ایسته انشاءالله موقع وخت پیدا سي یو ورځې ورځم انسایډ ته. دا انګریزان هم وي، د سپینان موټر بایک باندې ناست دي. آفرین دي د دې خلکو. او دا شنه خولېګانې چې دي دا ګرین، دې ته ګراب وایي، دې ته
ګراب بایک لکه دی اوبر داسې ده هم ټکسي لري او هم دغه لري بایک لري موټرسایکل دا شاته چې نفر ناست ده بوک کوي درځي خولۍ درکوي او بس هر چیرې چې ځې رسوي دي اپس کې بوک کوي ډېر وړیا ده ډېر ښه ده ډوډۍ رسوي پوست دې رسوي ګراب د دې اپس ډاونلوډ کړي هر څوک چې ویټنام ته راځي دلته به زیات مشکلاتو سره مخ کېږئ نه انشاءالله دا ما دې وه کامرې بیټرۍ هم سوکه سوکه خلاصېده ده دغه کافي شاپ ته موږ دې ته رالو ډېر یو ښایسته ځای ده د دې دننه زه تل مدام چې چیو کافي ته دلته راځم بس خوند ده چې خوند دغه ځای ده زه به تاسو ته در وښیم